بسم الله الرحمن الرحیم. لا پاکستان د افغان کډوالو د بیا راستنېدو دوهمې جوپې پای لا هم دوام لري. د کډوالو او رسندونکو چارو وزارت وایي د غویب په 14مه د تورخم او سپین بولدک له لارې له پاکستان څه باندې 914 افغان کډوال راستنه شوي دي. په یادو کسانو کې هغه څلویښت افغانان هم شامل دي چې له دې وړاندې د پاکستان په بندخونو کې پاتې ول. په هر صورت یوه بحث داده چې د افغان کډوالو پر وړاندې د پاکستان اوسنی او وروستی دریز څړول ده. د دوی دغه دریز د پخوا په څیر د لومړۍ جوپې په څیر همغه پخوانی دریز ده، که د دوی پر دریز کې یو څه نرمښت یا هم اصلاحات رامنځته شوي دي. په پاکستان کې یو شمېر افغان کډوال وایي دوی لا هم پرته له کوم جرم په میاشتو بندخونو کې پاتې کیږي. پاکستان ولې په خپلو خبرو عمل نه کوي؟ افغان حکومت اسلامي امارات په کراتو ویلي دي چې له پاکستان حکومت سره دوی خبرې کړې د افغان کډوالو په تړاو او د دوی پر وړاندې اذیتونو لړۍ به پاکستان نوره ودروي. خو لا هم پاکستان خپل همغو اذیتونو لړۍ ته دوام ورکړی او افغان کډوال تر اذیت او ځورونې لاندې ژوند تېروي. په هر صورت سلام وختم په خیر. زه حمیدالله لالزو یم او تاسو له یک تلویزیون څخه د 14 خپرونه ګورئ. په بس کې راسره دلته په سټوډیو کې د سیاسي چارو شنونکی اسماعیل زدران صاحب ده او د سکایپ لیک راسره د سیاسي او پوځي چارو شنونکی احمد خان اندر صاحب ده. زدران صاحب تم ستړی مشه، بخیر راغلی اندر صاحب. ستړی مشه، غواړم د بس هم له تاسو سره پیل کړو. پیل کې راځو له افغان کډوالو سره د پاکستان وروستی دریز په تړاو غږیږو. ستاسو له نظره د پاکستان دغه دریز اوسمهال څه ډول ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ښاغلی حمیدالله لالزوی صاحب، تاسو ته، ستاسو د خپرونې قدرمن میلمه زدران صاحب ته او خپلو ټولو درنو هیوادوالو ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. ښاغلی لالزوی صاحب، که اجازه راکړئ زه به لږ شاته لاړ شم. ګورئ، په تیرو 15 کلونو کې دا موږ خپل افغانانو، زموږ حاکمانو چې خراب سیاست یې کوو، که د خلق دیموکراتیک ګوند د حاکمیت وختو هغوی پردی ایدولوژي درته راوستلې، د روسانو یرغل ته یې لاره هواره کړه، او زموږ په میلیونونو افغانان هم شهیدان او هم د وطن یا د پلرني ټاټوبي پرېښودو ته مجبور کړی شو. وروسته له هغه نه د مجاهدینو هغه اړ دوړ زموږ په میلیونونو افغانان دې ته مجبور کړی چې وځي، ځکه نه یې سر په عمل کې و، نه یې مال، نه یې ناموس. همداسې د طالبانو تېره دوره کې هم زموږ ډېر خلک، ډېر کدرونه له دې وطنه د خرابو سیاستونو له کبله بهر ته هجرت وکړ. همداسې په جمهوریت کې د هغه امریکایي دیموکراسۍ د ظلمونو د وحشت له لاسه و میلیونونه افغانان چې اکثر یې کدنو د دې هېواد پرېښودو ته مجبور شول. اوس هم د افغانستان د اسلامي امارت په حاکمیت کې دغه لړۍ روانه ده. د ورځې په زرګونو تنه ځوانان زموږ وځي په بهر هېوادو کې د ظلم د وحشت لاندې دي. په سرحدونو کې سرحدي ځواکونه د نورو هېوادو وژني، په کښتیو کې دي، په اوبو کې غرق شول، د کبانو خوراک شول، په زندانونو کې دي. دا ټول زموږ د حکومتونو خراب سیاستونو چې دغه حالت راوستی ده. دا سرچینې له کومه ځای راپیل شوې ده؟ سرچینې د افغانانو خراب سیاست، خراب حکومتونه دي، او د ګاونډیو دغه ظلمونه چې کوشش کوي په افغانستان کې جګړه وي، د زبر ځواکونو یرغلونه چې افغانان کې جګړه وي، او دوی زموږ جګړې ګټه پورته کړي او زموږ کدرونه له هېواد ووځي. یوازې داسې خلک پاتېږي چې جګړې ته مخه کړي تر څو په خپل منځ کې او د ګاونډیو سره وجنګوي. زه خپله یو هغه مهاجر یم چې په ډېر زحمت مې تعلیم کړی ده، اوس په بهر کې ژوند کومه. په خپله هجرت موږ پرېږدو چې زموږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم هم کړی ده. دا په یو هېواد کې چې جګړه وي، ناخوالي، دا لازمه ده چې هجرت وشي، اما په دې اندازه نه چې د ملګرو ملتونو د حساب له کبله ډېره برخه د نړۍ د ماجر په ډېره لویه کچه کډوال لرو. مونږ د نړۍ په هر کونج کې په ډېر لوی کچه سره مونږ کډوال لرو. یعنې علت یې هم همدغه د حکومتونو ناسم سیاست، د سیاسي واک په لاس کې نه ساتل، همدا د دې لامل کېږي چې نن پر خپل او پر خپل ځان مو کړی وي. کاملا همدغه لاملونه دي. که چیرې همدا اوس د افغانستان اسلامي امارت یو داسې حکومت چې ټولو خواو ته برخه پکې ورکړي، زه باور لرم چې دا موږ ټول مهاجر به درسانو شو. ګورئ، هجرت په دا رقم هجرت چې 12 میلیونه مهاجرین دي، د افغانان 3 میلیونه په امریکا، اسټرالیا او اروپا، او 9 میلیونه په ایران او پاکستان او نورو مرکزي اسیا په هېوادونو کې، دا په خپله نسل وژنه ده.
څومره جګړو مړ کړو او څومره په عزت مړ کېږو. تاسو باید پوه سئ چې دا خلک اکثره نه درځي، زموږ افغانان ور کېږي، ژبه هویت حتی دین یې په ورکېدو ده. موږ په ډېر زحمت خپلو اولادو ته درس دیني درسونه ورکوو. آیا زموږ لمسیان کړوسیان به هم دومره زحمت وباسي؟ دا په دې معنا چې موږ خپله فضان کړي دي. راځم ستاسې پوښتنې ته. پاکستان په تېرو 15 کلونو کې د افغانانو په د هېواد په کورنیو چارو کې مداخله کړې ده او د افغان مهاجرینو څخه ډېره ناوړه ګټه پورته کړې ده. د دوی هغه حقوق چې د ملګرو ملتونو او د نورو مهاجرینو ادارو لخوا څخه ورکول کېدل، د خپل هېواد په ګټه استعمال کړي دي. افغانان یې د آذربایجان، د چچن، د کشمیر جګړو ته لېږلي. زموږ د افغانانو بچیان یې مغزوشي کول، مدرسې ورته جوړ کړي، د خپل هېواد په ضد یې جنګول، خپل هېواد یې په ړنګاوو. پاکستان چې د افغانستان د اسلامي امارت له واکمنېدو سره دغه وضعیت ته ښه نه ګوري او هغه چانسونه یې د لاسه ورکړي دي. اوس هغه افغان مهاجرین چې هلته دي، خلاف د هر راز بشري، اسلامي او بین المللي قوانینو یې په زور او جبر سره راباسي، د هغوی جایدادونه، د هغوی د ښځو ګاڼې ترې اخلي. زموږ خویندو په د دوی په زندانونو کې زیږون وکړ. دا د ټولو تیرو اوسنیو افغانانو حاکمانو لپاره د شرم خبره ده. د پاکستان سره باید پریکړه ده چلنو کې مخ خوشاله یو. بلې یو څه دا چې تاسو یادونه وکړل، کوم ازیت لاندې وړاندې هم افغان کډوالو سره کوم ناوړه چلن کېدلو، نن هم هماغه وضعیت هلته روان د افغان کډوال له دغو ازیتونو څخه په قرار نه دي. ولې اسلامي امارت په کراتو ویلي دي، یادونه یې کړې ده چې له پاکستان حکومت سره غږېدلې، وړاندې له موقت حکومت سره هم دوی خبرې کړې وې چې په دې برخه کې به دوی نور افغانان نه ازیتوي او خبرو سلام او شروع لارې به دغه ستونزه حل کېږي. خو پاکستان په کراتو وایي چې موږ افغان کډوالو سره دا ډول ناوړه چلن هم نه ده کړی او پر خپلو خبرو معامله هم کړی ده، کومې سلام مشورې چې شوې وې. خو بیا هم بل لور ته داسې عین حقایق شته دي چې رښتیا هم دوی سره ظلم زیاتې ترسره کېږي. په ټوله کې ولې پاکستان داسې دریځ څخه لاس نه اخلي او دوی دغه ناوړه چلن ته دوام ورکړی ده؟ لومړی خو دا چې لازوی صاحب تر اټکه زموږ خاوره ده، هغه افغان مهاجري نه دي، بلکې افغانان په خپله خاوره کې ژوند کوو. متاسفانه چې اته دېرش کاله د ډیورنډ کرکېړنې کرښې دا جنجالي او دروغجن قرارداد وخت هم پوره شوی دی، خو موږ خپله خاوره خپله نه کړه. پاکستان ډېرې موخې لري، غواړي چې په افغان حکومت او په افغانانو فشار راوړي، دوی خپلې استخباراتي او ستراتیژیکو موخو ته ورسیږي، د نړۍ نه پیسې واخلي. دا څنګه دوی پټولی شي چې دوی ظلم نه کوي؟ هلته افغان خویندې موږ ولیدل چې څنګه په سپړو وي. آیا دا ویډیوګانې دوی نه دي لیدلي؟ دا ظلمونه دوی نه دي لیدلي چې دا مهاجرین راستنیږي؟ ظلمونه ته بیا راګرځو. سلام چندر صاحب، میرمنو ګانې د دوی د جایدادونه تر ضبط شوي دي، په میلیاردونو ډالرو جایدادونه دې ظالم کفري حکومت د پاکستان ورڅخه اخیستي دي. کور دی والا، بیا راګرځو انشاءالله. درام صاحب، تاسو د اندر صاحب خبرې هم اوریدلې. په ټوله کې د پاکستان وروستۍ دریځ د نظر لمخې څه چې ګورو، څه چې روان دي، پاکستان یو لور ته وایي دوی پر خپله ژمنه ولاړ دي او بل اخره هغه څه چې له وړاندې له کډوالو سره کول نن هغه څه شتون نه لري. خو بیا هم وضعیت تاسو ګورئ، څه ډول د دریځ کې کوم څه پرمختګ شوی؟ سلامونه تاسو ته، ډېر درون میلمه اندړ صاحب ته او تاسو تلویزیون لیدونکو اورېدونکو ته، خدای دې وکړي چې ښه به وي، ساتمن به وي. زه وایم چې د پاکستان دریځ د افغانستان په اړه چې کوم دی، دا د اوس نه نه دی، لکه اندړ صاحب هم مخکې اشاره وکړه چې 45 کاله مخکې تاریخ ته لاړ. دا د اوس نه داسې یو دریځ نه دی چې موږ یې ووایو چې اوس یې دا دریځ غوره کړی دی. دا د ډېر پخوانه د دریځ دوی لري. ولې لري؟ د غیلتونه بیا دلته شته دی، دغه چې د څه لپاره دوی د دریځ لري غوره کوي. دغه دریځ د هغه څه دی چې خپل مخه لپاره دغه دریځ غوره کوي. او دوی هغه څه غواړي په افغانستان کې چې دوی افغانستان د دوی د کنټرول لاندې وي پر وخت کې. اوس یو فشار، یو نه یو د فشار حالت دوی پیدا کوي په هر حالت کې. کوسی اسلامي امارت مشرانو سره چې څومره خبرې وشي یا نه وشي، دوی ورشي یا غره شي، دلته به خبره شي. دا به یو داسې فشار علاوه ورته پیدا کوي چې په دوی باندې فشار راوړي، د دوی خبره بیا ومني، د دوی خبره ته غاړه کیدی.
اوس وخت کې به دوی د ماجرینو دا غره مخکې کړی دا چې ماجرینو دا یو فشار دی چې افغانستان ته دوی کچې دوی وایي چې په افغانستان کې خو سب اقتصادي وضع لږه کمزوري ده، اقتصاد ضعیف دی، نو کچېر موږ دغه ماجرین لړۍ شریک او ماجرین افغانستان ته ولیږي دا به دوی مقصد هم همدغه دی. هر وخت ستونزې رامنځته شوي افغانان پکې قرباني شوي دي، پاکستان د یو پروژې له مخې دا کار ترسره کړی ده، څه فکر کوي چې په منطقه کې د یوې بلې پروژې په لټنه دوی چې دا لپاره بیا قربانی افغانان کړي؟ دوی کوشش هم دغه دی، زر اتلم هم د خبر دی، دوی کوشش دغه دی چې موږ به هیڅ امکان نه لري چې دوی داسې وایي چې موږ به دغه افغانان ولیکو او وبه شروع افغانستان ته، او دوی به هلته په افغانستان کې کورنۍ جنګونه به کوم مشکل جوړ شي، لکه مخکې جوړ شو ستونزې به جوړ شي، دلته به ډلې ټپالې ترې جوړ شي. خو دلته دغه شای اوس کار نه ورکوي، زپو چې سمره باوري دا ځلکه هڅه کوي چې دا یو منطقه خي پروژه راوچوي، قرباني به څوک وي؟ قرباني به دا ځل د خپل وي ان شاء الله، ولی ملاتړ هم شته تا امریکای ملاتړ کوي، مشرکی بل اخره پروژه پلټه دي. زه وایم چې ګوره دلته خو امریکان دي، دوی ملاتړ به کوي، امریکا خو امریکان په بعض شایانو کې پویدلی د دلته په افغانستان کې غستون نه شته، لکه پاکستان کې ډېر غستون ده، نړیوالم په دې پویدلی دي، ټول نړی په دې پوي شي ازمل شوی دي، لکه دغه مخ کې ورځ کې چې یو هغه په جوړ شو، یو راپور په جوړ و په دې باندې جوړ و چې څوک چیرته څوک روزي، څوک چیرته څوک روزي، په کومو هیوادونو کې روزل کیږي، ترهګر چیرته روزل کیږي، په هغه کې د پاکستان نوم هم و چې پاکستان هم دغه ترهګر روزي. او د دې راځم یو نظر د پروژې په اړه د اندر سیبم راخلم، بیرته تا ترهګر زو اندر سیب زمونږ غا کاوره یا د باس دا راپورته کیږي چې وخت نا وخت چې پاکستان یو ځل بیا کوخخ کوي د په منطقه کې یو پروژه رامنځته کړي، څه فکر کوي په لنډ راتوي چې زدران سیب ته بیا راځم د دغه پروژې پای به څه انجام به څه وي؟ وخت نا وخت ټاپې لګي پر افغانانو، پر اسلامي امارات ته، په ټوله په ټوله خاوره به یادونه وکړلو، ډی ټی پی ستونزې راخلي، وخت نا وخت نورې ستونزې راخلي، ستاسو نظره پروژې پای به څه وي؟ مننه کوم. واقعا چې زدران صاحب ښه خبرې اشاره وکړله، پاکستان چې اقتصادي وضع، سیاسي وضع، فرهنګي حتی امنیتي وضع ډېره په نهایي توګه کړکېچنه ده، دوی غواړي د نړۍ پام او د خپل اتباع پام د افغانستان لوري ته راوړي. هغه ډلې ټپلې چې دوی خپل جوړ کړي دي، هغه په افغانانو او د افغانستان په اسلامي امارت باندې کې، او بل دته ډیرن د کرکې هغه د پښتنو او د بلوچستان موضوع ده چې بلوچستان مستقیما په جګړه کې دي سره، او پښتون ټول ورڅخه ناراض دي، خپل حق غواړي. دوی غواړي چې په دې کې جګړه وکړي، انجام به څه وي؟ انجام ډیر ژر به په پاکستان کې، تاسو پیږئ چې په نوم د اسلامي حکومت باندې یو کفري حکومت ده، لور پلار ته ودیږي، نر له نر سره واده کوي، خور رور ته ودیږي، خلک پر ضد راپاڅېدلي دي. هلته یو اسلامي حکومت غواړي. زه باور لرم چې د پاکستان دغه د انګریز او د امریکا په لاس جوړ شوی سیستم به له منځه ځي، زموږ خاوره به آزاده کیږي په خپله، دغه ځای خلک به خپل ازادي لري. من اندر صدر تاګر د زران څه کا وخت ورکو چې پنجاب اوریدو همداسې بلوچستان، پښتونخوا یا پښتونستان او سند په نامه باندې جلا کیږي، نور وادو به جوړي. بله، زران سه بندر سه هم ملاتړ ده، هم همغه کې د البته په دې برخه کې وای پای به همدغه کبد بختي به هم دوی به ګوري، کبل څه هم رمسته کیږي. څه فکر کوي کبه هم دوی د غام پورته کوي، بیا هم لاس ناخلي د بدبختي څخه خپل وخت کلوي؟ زه وایم چې ګوره اوس اندر صاحب اشاره ورته وکړه، ښکل نور په څه منه، لکه ښکل مونږ څه ته ووایو؟ ښکل مونږ دې ته وایو چې په ځای کې دوی ټي ټي پي ښه په درس کې روانه ده، او ښه هغه جوړ کړی دی، غبالې جوړ کړی دی پاکستان کې. خبره دلته څه ده؟ اوس دلته مونږ ته بیا پکار دي، د افغانستان دولت ته څه پکار دي؟ کډوال راوباسي، بله ورځ به ایران هم اعلان وکړي، بله ورځ به امریکا هم وایي، د امریکا ته څوک تللی دي، جرمني به هم وایي، نور هیوادونه به هم وایي چې مونږ مهاجر نور وباسو. مونږ څه پلان لرو دلته؟ دا بیا مونږ مربوط ده چې زمونږ دولت څه پلان لري دلته، باید د بره پلان جوړ شي. بیا زمونږ مربوط ده، د افغانستان د دولت مربوط ده چې څنګه مهاجرین څنګه جوړ شوی دی. دا اوس پلان په دې روان دی چې افغان مهاجرین باید په داخل افغانستان کې مهار شي، په داخل افغانستان کې کار ورته برابر شي، په داخل افغانستان کې ځمکې ورکړل شي، په داخل افغانستان کې دوی ته سهولت برابر شي. دا د دولت نه زمونږ توکم ده
پلان نیمګړی هم وي نتیجې ورکړی ده. او بالکل سل په سلو کې ورکړی ده ځکه کمپونه ورته جوړ شو دلته هغه ځایونه چې د دولت د خوانه ورته تقسیمیږي لکه ځمکې دي اوس د ځمکې پلان ورته جوړ شوی ځمکه کچېرې ورته تقسیم شي زه فکر کوم چې په پاکستان کې یا په نورې هیوادونو کې په ایران کې مجرینو باندې ظلم کېږي هغه ظلم په دوی نه کېږي دلته راځي د خپله ځمکه کچېرې خبرته بزاران صاحب راشه چې کورد نه دوی څه پلان لري اسلامي امارت کوم ګامونه پورته کړي دي وروسته راځو پاسته ولې د پاکستان په روسي دریز غږیږو دریز نه شاته کېږي ملګرو ملتونو بنسټونو سازمانونو ترې هم غوښتنه وکړله خو بیا هم دوی د بهانې په شکل وایي وایي کډوال به نازې ته په قانوني شکل په سمو شرایطو به خپل وطن ته افغانستان ته استول کېږي خو بیا هم په بندخونو کې بغیر د کوم جرم پرته دوی هلته زندانیان دي او بندخونې تېروي ګوره دا خو اوس ګوره دلته که نړیوال دي که نړیوال څار کمیټي دي که حکوک بشر دی که څه د هر شی دوی نقص کړي دي رپې لاندې کړي دي دا خو هم چوپ پاتې دي که بیا دلته په افغانستان کې کوم مشکل وي کومه ستونزه وي دوی به د غلي نه پاتې کېږي دغه نه موږ ډېره زیاته ګیله ده یو دا خبره او دویمه خبره دغه ده چې پاکستان هیڅ وخت هم نه غواړي چې افغانستان آباد اوسېږي هیڅ وخت هم نه غواړي چې افغانستان وګړي آباد اوسېږي هیڅ وخت هم نه غواړي چې د افغانستان اداره که اوسېږي هیڅ وخت هم نه غواړي چې په افغانستان کې یو ښه دولت اوسېږي هیڅ وخت هم نه وړي چې افغانستان د بدبختۍ نه خلاص شي ولې یې غلط هم زه درته وایم اوس دا چې دا شاتکیږي نام ادم مقصد دغه دی دلته دا مقصد دی چې کچېرې په ما کې ټي ټي پي م روانه ده او په ما کې بلوڅ هم روان دي په ما کې منظور خیل دغه هم رجک شوي دي د پښتانه رجک شوي دلته که افغانستان اسلامي امارت مشران د طالبان دا هم راته واوښته کله موږ مشکل ورسره جوړ شو بډلونو باندې خو مشکل جوړېږي دا هم راته واوښته او دا به نور هم اوربال شي دلته پاکستان کله که دا اوس چې دی په اخري حالاتو کې دی زه خو وایم چې اویا فیصده د دولت بیخي په نشتون حساب دی په اوس حالاتو کې ځکه اقتصادي وضع خرابه ده سیاسی وځه که اوس ولې د تیارې په ډېرې هوادونو کې د تیارې نه په ټانچ څنګه خکته شي اما څه وته کې تیارې په میدان او یې کې پریدي دا وزت را مسه شوی زدران دا را مسه کوي کدی وزت کې د گاونټو پولی دوی ورغوي فکر نه کوي چې دا وزت به هم د دوی لپاره هم د گاونډن لپاره ورغيږي نه ګوره اوس دلته څه خبر دا وای ما کو په چا چې و بشي پتا دا یو مثال هم شوی زه وایم چې اوس په در روانه ده دغه ورځ دا هیڅ کله هم ځان نشي بچ کولای دا چې کله د وبو واخلي خوړ روان دي سینر روان دي او بره غلي دي وبو دي واخلي ته به هر بوټي تلاسه چوي بوټي ته بلاسه چوي چې کنه بچ شمه دا وبو مو وینې سی بوټي در پسې خيږي دا د بي خطر پسې بوټي چرانی سه خيږي خو نارم وي په خاوره کې وي دا اوس وبو خسته ده دا اوس ار بوټي ته لاسه چي دلته د ماجرینو بنا ده چې هغه خپل عوام او وړوي نظر وړوي ځان ته چې دلته ګوره په ماجرینو باندې چې کوم سختي دی کوي دا یو زمون په د افغانستان په غنډي ماجرینو باندې نه دی د اخو زمون کا هغه چې دی کابل چې دی اخو زمون د پښتونخوا ولس چې دی هم زمون دی هم زمون وینه ده زمون وخت ده زمون ګورونه دی مونږ بلتون نشته ولې نه نازیت لاندې دم دغه خلک ګوره د شمالي وزیرستان کې عملیات دوه درې ور عملیات وکړه د دوی چکومه بی عزتی وشو د شمالي وزیرستان د ولس چکومه بی عزتی وشو بی عزتی اسرائیل هم نه کوي او فلسطین کې دومره بی عزتی د شیخ خلی میډیا نه درخېستي د جنوبي وزیرستان په سي داسې د بجاور د غاصې په سي وخیا د درا دامخیل د غاصې په سي وخیا او د بلوڅو باندې چکوم ظلم دی شروع کړی دی د بلوڅو باندې چکوم ظلم دی کوي دای څوک کوي پنجابیانی کوي دا په پښتنو باندې دا سوي چې تاسو قرار کینې تاسو اک ما غوړی تاسو څه شی ما غوړی چې موږ سوي تاسو هغه منئ دا هغه څه دي چې دوی اوس دا پښېوی دي کابلوس دین پښېوی کا پښتون دین پښېوی دي کا لارو کا بار دي پښېوی په دې باندې کا دولت ته او که عام خلک دي دا ټول په دې پښېوی دي چې پاکستان څنګه موږ سره په کومه رویه باندې زی څنګه سیاست موږ سره غوړه کړی دی په کومه لار باندې موږ سره سي خپل ولس اوس په سیرا جګ شوی دی خپل ولس ابل ورځ مې یو غلی د 200 باندې یو لیټر تیل خرڅیږي په پاکستان کې ما دا څه فکر وکړ چې دا د اقتصاد د نظر اخیری حد ته رسیدل دي دا د اقتصادي نظر ختم دی پر ستونزو باندې غوښتل چې دوی څه ستونزې لري ځدران سپتي په هر صورت خپل کاري ولې افغانان از تیګ افغانان زورول کیږي دوی یادونه کړی ده چې د شرایطو سره سم به افغانان خپل خاورې ته په بغیر د ازیت او ستونزو خندو پرته خپل خاورې ته راستنه کیږي ستاسو له نظره دغه افغان مهاجرین چالته دي دوی شکایتونه کوي وايي بندخونه کړي او په داسې شرایطو کې دوی خپل خاورې ته راړول کیږي چې هغه د منل نوی یو ګوندتوب څخه هیڅ تم هم نه کوي یو ګوندی څخه ولې راست نه اخلي ګورې زه بل خبره کوم الاس خو دوی نه اخلي دا خو دا به روانه وي د لړۍ ترڅو پر دې ختم شوی نه وي دغه پر بد ظلم په ماجر خبره اول پر ناس ته عمل دا خو مهم ضرور ده دا دوه مخې پالیسی ده دلته زه تاسو روایم سوال دا کیږي چې تاسو روایم چې سبا ته مثال ما او تاسو ننګرار ته او زه بل ورځ په دې سبا درته بیا ځان کوم چې ننګرار ته نو خو ستاسو روانم ده
مثال اوما په کابل کې اوما په کابل کې زه انت سره زه دوکا کوم زه تا سره پری کوم مقابل شخص باید څه وکړي دا پنځه څلوي شپې ته کله انداسه دوکي پری بر سره مقابل شخص څه پکړ د ما مخکوم ویل چې اوس دې لپاره څه پلان پکړ د مقابل شخص څه شي وکړي زمونږ دولت اوس څه پکړ د څه وکړي زمونږ دولت دا پکړ د چې د ماجرین چې کوم راځي دوی خاصم ظلم کوي په ترخم باندې ولید چې کارتونه تر واخیستو په ترخم باندې ولید موبایلونه تر واخیستو ترخم باندې څومره پیسې ورسره وې دای تر واخیستو شپه به په څه ګرځیدو چالتہ بدوی پرتو د کمپونو کا پیسې تر واخ تر واخیستې جیدادونه تر واخیستو بانکونو کې څومره غو پیسې و دای تر واخیستې یو څه مرته نه پریخو ده دوی بل دوی اوس یادونه کې چې دغه سنشته دا خو یاد اوس یادونه نزد میډیا نه اور ما چې خپل هغه کسان غږیږي چې څنګه په ترخم راوړي اخو ته ډار څنګه شي ولا چې په ترخم راوړي میډیا ولا ورنه پختنې کوي میډیا ولا ورته وي میډیا ولته دوی وایي وځي چې مانا دومره روپۍ واخیستې یو الک دی ورته چې مانا 15 روپۍ واخیستې جاړي دلته یو بل کس ورغله یو تجار دی 15000 روپۍ هغه ورکوي بل دی 2000 روپۍ ورنخيستي دی جاړي موبین ورته موبینی ورکوي غ 2000 په ځای ورته 3000 ورکوي چې ته جاړه ما ځواني بدخکارې په دې باندې جاړه ما زدر ته 3000 روپۍ په فایل ورسې دا ونه کوي کله چې فایل شول او چر فایل شول دا اوس دوی دلته اوس کارتونه ورته جوړ کړی دي نمونه کارتونه ته ورکړي پلانای کارته دا کارته دا کارته دا ګوره دوی داسې پالیسی وره ته بلور شو باس ته راګرځو دا دوام ورکو درم دن کولاند ته ملرو باس دوام لري بیا هم خره خلاص ستړي مشه اندر سب مخکله دي چر شو چې خپل اسلامي امارات په ټوله کې مانان باید د دوی پر وړاندې څه وکړي البته رځو دي ته چې د دوهمې جوپې پایل دي دوی د دغه او د لومړۍ جوپې توپیر څه شی ده دې په اړه نظر راکړي مننه کوم افغانان ته توپیر نشته دا دوی کوم اوتوماتونه چې افغانان ته خپل کړی ده دوی کوشش کوي چې وخت نه وخت دا عملی کړي او د دوی سره باداران چې د انګریز او د امریکا هم د سعودي عربستان نازولې بچی ده پاکستان چې څومره خلاف ورزي ده بشر د حقوق او د بین المللي قوانینو کوي څه نه ورته وایي له بلې خوا موږ هم په افغانستان کې ګورې چې سیاسي تعامل نه دی راغلی داسې یو قوي حکومت چې خپل ماجرین بیرته په ډېره ښه توګه په غېږ کې نیولی وایي ستونزې دي نشته نو پاکستان تا کوم توپیر نه لري او پاکستان کوشش کوي چې څومره فشارونه زیات کړي په ماجرینو باندې او هغوی پوهېږي چې په دې کې ارجمره ډزي او دوی په دې آن دي چې په افغانستان کې به اقتصادي ستونزې راولاړ شي خو دوی باید پوه شي چې دا په راتلونکي کې لکه مخکې چې د دوی په ډېر تاوان تمامېږي بله یوه مهمه موضوع چې باید یادوري کړم ښاغلی لاځوی صاحب په پاکستان کې چې کوم افغان کډوال ژوند کوي هغوی هر وخت تګ راتګ کوي هیڅ نوه سیاسي او امنیتي ستونزې نه لري یوازې د جمهوریت د وخت درې لکه افغانان چېرته تللي دي او درې میواد تګ ته منتظر دي نور دا زموږ تجاران باید نور بس ده زموږ لویه ستونزه همدا مهاجرین دي چې د پاکستان حکومت سره زموږ لاس تر لاندې ده په دوی باندې ظلمونه کوي او برالله پښتونونه چې په هغوی ظلمونه کوي د وزیرستان باندې په نورو په کوټه کې په بلوڅانو څومره ځلم روان ده دا ټول موږ سترګو نه بل ستونزې دوی باید خپل راسانه شي دغه سرمایه افغانستان ته راوړي افغانستان ته دوی ته خطر نشته خو اندر سبا دا سم همدا راپورټ کوي چې په لوی شمیر سوداګر پاکستان کې خپل پانګونه کوي خو هوا تزرنرخه کوي دوی راوګرځي ستونزه چیرته ده ځینې شرایط دا هم وایي چې اسلامي امارات سوداګرو ته دا سه زمينه فرصت نه چمتو کړای څه فکر کوي فرصت شته دا چمتو ده او دوی د څه پاسا زړنهخه کې تر څو خپل کور تر وګرځي زه پېږم چې اسلامي امارات کې هم ستونزې شته دلته ځینې د پاکستان راغلي پښتانه کله چې ځا افسر مو شمال تر راغل شمال کې زورواکانو ملیشو مزکی کورونه تنولي حتی پتیرو د دروغجن حکومتونو ظالم حکومتونو کې قوالی جوړ کړی دي هغه ته شکل جراسي هغه ته وایي شما پاکستاني اسن نور کې خپل جایداد نو کې او اسلامي امارات هم تر اوسه بده کړو غټ کمپاین غټ قانون نه دی جوړ کړی ستونزه شته او پاکستان
له خدای هم داسې وضعیت غواړي چې افغانان څنګه په خپلو منځو کې په جګړو سره وړاندې یو کمیسون راوبلل شو، کمیسون جوړ شو سوداګرو لپاره، په لوی کچه سوداګر راوګرځیدله. خو د معلوماتو د راپورونو له مخې اوس هم په پاکستان کې په لوی شمېر سره افغان سوداګر هلته شته دي پانګونه کوي، زړه نخه کوي. د زړه نخه کول علت څه ده؟ ګورئ، په افغانستان کې د دوی لپاره هر څه شرایط آماده دي، یوازې ملي رویه د وطن پالنې رویه په افغانانو کې خفه کېږي نه، په ډېرو کې ضعیفه شوې ده. دوی هلته هغه د پاکستان د قانون لاندې ازادي و عیش نوش غواړي، په خپل هېواد کې یو افغاني ژوند نه کوي. په داسې حال کې چې موږ ولیدل چې زموږ خویندې په زندانو کې وي، په سپړاخه یې ویلې، مخکې مې ویلې، ظلم ورباندې روان ده. خپل افغانیت تر پښو لاندې کوي خو پیسې لوړې بولي. افغانان باید د خپل هېواد د مځکني بشپړتیا، د خپل افغانیت، د خپل اسلامیت لپاره ځان او مخکې قربان کړی ده. دوی باید راستانه شي، په خپل هېواد کې پانګونې وکړي. دوی ته ستونزې هم نشته، تګ راتګ هم کوي، نو ولې خپلې کړې نه راولي، خپل فامیل نه راولي؟ او خوار غریب هغه خواران غریبان چې راستنېږي پاکستان کې واقعا غواړي چې افغان کډوال اصل کې، ټولو ته باید یو رقم قانون پلی. زدران صاحب، و افغان سوداګر پاکستان کې میشتي، پانګونه کوي، سرمایه ګذاري ته زړه ښه کوي، هلته خو هېواد ته نه راستنه کېږي. یو بدیله لار باید دا ونه اوسېږي چې د خپلو وروڼو هلته چې د ازیت لاندې دي، ازیتونو لړۍ هم ودرېږي، او دغه سوداګر که قرباني ورکوي، هغه قرباني باید څه ډول وي؟ دوی اندړ صاحب ورته اشاره وکړه چې باید راوګرځي. اندړ صاحب ښه خبره وکړله. دوی صاحب، زه یو خبره درته وکړمه. ما درته وویل چې زمان که شمال دی که جنوب دی که شرق دی که غرب دی، دا ټول یو دی. موږ یو پښتانه یو. د افغانستان ټول قومونه چې دي، دا ټول یو دی. یو جغرافیا ده، البته یو جغرافیا ده. بل اخوا پښتانه مو وښوده چې دا هم زموږ وینه غوښه ده، دا هم زموږ دی، دا نه بېلېږي. دا هېڅ وخت هم زه وایم چې د افغانستان تجارانو ته اوس دلته په افغانستان کې ښه زمینه نه ده برابره د کار. کدی چور نه وي خو نه ډرېږي، کدی غلی نه وي خو اوس نه ډرېږي. شپې د مالونه ځي، هېڅ مشکل نشته. که دلته بازار دی، درته مشکل نشته. بازار درته آزاد بازار جوړ شوی دی، میدان ښه درته خالي دی. وتجارانو راشئ. اوس اوس دلته چې څومره غټ غټ غله و مافیا چې و هغه نشته، وتښتېدلی دي. تاسو ته بازار خالي دی، تاسو ته موقع خالي ده، راشئ اوس دلته. دی یو خبره، دی یو خبره کوم. دویمه خبره څه کوم؟ دویمه دغه ده چې زه که اوس په پاکستان کې تجار وای، زما وجدان، زما د افغاني غرور، دا چیرته ما منلی شو چې زما غرور په داسې بې عزتۍ د پاکستان د پنجاب نه راشړي، په داسې بې عزتۍ راوباسي چې هغې ته یو دقیقه وخت نه ورکوي، هغې مالونه زه ته هر شی ورناخلي، هر شی لوټ کېږي. زه وایم چې ځکه تجار ویل ته زه څنګه خپل وجدان ته د خپل هغې ته سر ښکته کړم، زه څنګه هلته کاروبار کوم؟ بیا زه بیا نه ځم افغانستان ته، په افغانستان کې کاروبار نه کوم. کال ته په می کال کې 500 لکه ګټم، دلته په کال کې 15 لکه 10 لکه وګټم. ما ته دغه ښې دي نه هغه روپۍ. ته بله خبره ده، تجاران چې زړه نښه کوي، تجاران خو هلته په هغو اخیستي دي، شناختي کارډ اخیستي دي. اخو ته نه راشړي چې تا ته هغه راشړي چې هغه عمل ته غټ کاروبار کوي، د لسو میلیونو، 500 میلیونو، 300 میلیونو، 500 میلیونو، اخو ته نه راشړي. ولې پښتانه هم همدا وایي چې هلته هغه خلک چې د دوی په درد نه خوړل کړدنې ازیتونو لړۍ لاندې دوی راوباسي، هغه کسان چې دوی لپاره ګټه ده په خپل هېواد کې سات اجازه نه ورکوي. اوس قرباني خبر راغلی ده، قرباني که سوداګر ورکوي باید څه ډول قرباني ورکړي؟ همدا قرباني ده چې دا ما وویل چې اوس چیرې سوداګر غواړي چې رښتیا زه په افغانستان مخاوره د افغانستان مخ خپل د نور خو د شرم نه د بې عزتۍ نه نور خو وشرمېږي راشي د خپل وطن ته. دا قرباني ده چې قرباني ورکړو. چې هلته پاکستان کې واضح ووایي چې نور په پاکستان کې د تجارانو یو مشر وټه کې، هغه مشر چې وي شاید ټکلی وي، هغه مشر چې وي مشر ووایي چې نور وځي د پاکستان نه خپله سرمایه وباسي افغانستان ته لاړ شي. ګوره زه بله خبره کوم، په دې کې یو خبره بل هم زیاتوم. هغه دا ده چې د هغه مهاجرین راشړي، هغه مهاجرین دي دغه چې په دې باندې دوی پیسې اخیستي، اوس په هغه پیسې باندې شوي نړیوالو په پیسې بان کړه. هغه پیسې چې محسوسات ورته رالېږلی شوی د مهاجرو په نوم باندې راتلې، دا بیا 15% مهاجرو ته ورکول کېدی، دا زموږ مهاجرونو ته، او 15% به دوی اخیستی. که تاریخ ته لاړ شي ګوره، دوی څه شی درلودل؟ یو شی هم نه درلوده، یو شی هم نه درلوده. دا ایټم چې جوړ شوی دی، دا چا په پیسې جوړ شوی دی؟
تاسو نوم په پیسې جوړ شوی دی، د دې د ماجرونو په پیسې جوړ شوی، چې هغه به دلته راتلې هغه رشن هغه پیسې به دوی ته راتلې ماجرینو ته، دوی هلته 15% دغه ماجرینو ته ورکولې، او دا 15% به دوی خپل دولت ته اخیستې، د پاکستان دولت به په غلا او فساد ګټه ودرېدلې، او بالاخره افغان کډوال نور نشي ساتلی، بته ځای نه ورکوي په خپله خاوره، ځای نه ورکوي په خپله خاوره کې، ځای نه ورکوي په خپله خاوره کې، نه پرېږدي، د خاطر نه پرېږدي چې هلته دوی ګټه ورکې شوې. اغه ماجرینو باندې دوی کار نه کیږي، کما چې مخکې وویل چې تجاران دي، بیا هم دوی ګټه چې دلته سرمایه گذاری کړي، دا ګټه سرمایه گذاری تا ته نه رالیږي، نه په ژوند کې نه درته لیږي، شنختې کارډ یې ورکړی دی، کورونه یې هلته اخیستې دي، ژوند یې کړ جوړ دی، ښه هغه یې کړی دی، عصري ژوند تېروي، پاکستان دولت ښه ورسره جوړ دی، هیڅ مشکل نه لري، ورته هیڅ ستونزه نه ورتللی، دا بیا هم نه درته رالیږي، نور درنه غواړي د خونه، اوس ډېر کسان د خونه به د جمهوریت کې هم لاړ دي چې هلته یې دغه کړی دی. لکه یو وکیل هم د یو تلویزیون نه اوسه مخکې ورځې کوم د خبرو کړه چې ما په اسلام آباد کې یوه پلازا جوړه کړه، صحیح ده، ته چې لاړ هلته په اسلام آباد روانې دي، وایي اوس هم چارې روانې دي، ښه ته چې لاړې دې ځای نه د خدای نه یېره وکړه، بېرته راغلې، دلته چا څه درته وویل، مړې کړې، حلالې کړې، وی خوړې، چا وینیوې، بندې کړې، څه در باندې وکړه، خو دلته زموږ احساس مړ دی، دلته زموږ اغه ژوند چې کوو، اغه ژوند هیله مو داسې دي چې د الله نه موږ تعلق کاټ دی، د الله سره رابطه نه لرو، چې موږ باندې که خیر عظیم الله را ولی په موږ باندې که بد عظیم الله را ولی، موږ دا خبره نه ده، موږ اغه خبره ده چې زه کاروبار دلته وکم په دې ځای کې زما د فرق فائده ده، اغه دا چې الته ک پنجپای اوس درجیک شو خزه کاروبار کوم، که د اوس پنجپای عسكر راجیک شي، عسكر راجیک شي، زما کور تر نه وي، څوک یې الته مسئولیت اخلي، یا څوک مسئولیت نشي اخیسته، او څوک میډیا هم نشي اخیسته، د پاکستان دولت داس پالیسی ده چې میډیا هم نشي اخیسته، میډیا ولا هم نه راخلي، ککه بي ذات اکړي هر څه درته وکړه، تا ته هیڅ کوم مشکل کوم استون نه شته، بیا راګرځ ان شاء الله. اندر صاحب، اسلامي امارات ته ونه کیج پاکستان سره خبري شوې دي، د یو داس شرایط په اساس به افغان کډوال بیر تخپلی خاورې ته رستنیږي، چې دا زیات لاندې به نه وي، دوی مالونه به هلته نه پاتې کیږي، ځورول کیږي به نه، بندخونو کې به نه وي، او یو شمېر نور موارد هم یاد کړي دي، خو نن هماغه څه بیا پاکستان ترسره کوي. راځو دلته کور ته، د کورنیو مسایلو ته راځو، اسلامي امارات باید څه وکړي تر څو دغه کډوال بیرته رستنی کېږي، هڅې ورته کوي، ولې پاکستان سره دغه دریس پر وړاندې چې تر اوسه کوم تفاهم ته نه دی رسېدلی، پاکستان بیا هم دغه لړۍ ته دوام ورکړی ده، څه باید وکړي اسلامي امارات کابل ګام پورته کوي؟ مننه کوم. اوسنۍ ستونزې د هجرتونو او مهاجرین چې په د نړۍ په ګوټ ګوټ کې افغانان هلته هجرت کړی ده او مهاجر دي، دا یوازې د اسلامي امارت یا د طالبانو د کړنو نه دي، بلکې په دې کې ټول هغه د نیمې پېړۍ حکومتونه شامل دي. خو اوس چې واک د اسلامي امارت په لاس کې ده، او اجنبیان یا یرغل هم نشته، یو سرتسری امنیت ته اسلامي امارت په دریو کلو کې باید یو دایمي حکومت چې د یو لوی جرګې لخوا راغلی وی، اساسي قانون ور دی، بهرنی سیاست او کورنی سیاست هم اعلان شوی، د مهاجرینو لپاره کله چې سیاسي تعامل جوړېده موږ په رسمیت پېژندل شوي، د ملګرو ملتونو او د هغه بشر د حقوقو چې په افغانستان کې اوس او پخوا د بشر د حقوقو نارې ویلې، د هغوی نه به غوښتنه کړې وه چې مرستې وکړي. دا یوازې پاکستان کې افغانان د ستونزو سره مخامخ نه دي، بلکې ایران د مرکزی اسیا هېوادو، اروپا، امریکا، په هر ځای کې ډېری لیونیان سو، ډېری فامیلونه وړل شوي، بچارې وړل شوي دي، اولادونه په افغانستان کې دي، دوی په بهر کې دي، اړیکې نشته، ډېرې ستونزې دي چې دا د افغانستان د اسلامي امارت ته ورلغاړي دي. یوازې دغه اسلامي امارت ته به دغه ستونزې ور غاړي وسیږي. اندر صاحب، کا دغه سوداګر مو یاد کړل، شتمن خلک افغانان مونږ یاد کړل، فکر نه کوي چې ټول پکې راښکیل دي او باید هر یو ځان ته مسولیت لري؟ واقعا ټولې خواهې پکې راښکیل دي، خپل افغانان نور باید خپل هیواد ته لکه مخکې مې چې ویلې توجه کړي، وطن پالنې هڅې زیات شي، زموږ هیواد د معدنونو ډک ده، که چیرې موږ سره یو شو، زموږ د هیواد بیا رغونه به وشي، او دا هیواد به په سیمه کې لکه اوس چې ټول ورته پوهېږي چې یو ښه جیوپولیټیک موقعیت ده، ترانزیتي لاره ده، او موږ به نفوس هم کم ده، ډېر پرمختګ به وکړو. خو چیرې د هغه حاکمان، چیرې د هغه سیاسیون همدا اوس او پخوانی سره پرتله کې کوم فرق شته؟ طالبان هم په لوکسو موټرو، زري موټرو کې، ښه کورونو کې، ژوند کې، د ورځې
په میاشت کې دوه ودونه هم کړي دي. ودونه تاسو ویني تلویزیونو ته خبرې راوتلې او ولس فقر ډېره مننه دغه ټولې ستونزې موږ خپل افغانان اورولی شو. کور ته ودان درنو لیدونکو لنډه دم لرو بحث دوام لري. بیا هم خرغلاس تړي مشه باس دوام لري. زدران صاحب کور دننه د کډوال لپاره چې اسلامي امارت څخه کړي وي کوم ګامونه پورته کړي وي سرپناه ورته جوړ کړي لوړاندې د ژمي څخه دوی ځینې ژمنې کړي وي چې سرپناه به ورته جوړیږي. یو شمېر سرپناه هم جوړې شوې دي او ځینو ځینو ته دوی هم انتقال شوي دي. ولې په دا وروستیو کې دوهمې جوپې کوم کډوال چې راځي ستاسو معلوماتو له مخې څه ورته شوي دي؟ ګورې زه یو خبره وکړم، د دې دپاره دایمي کار پکار دی. اسلامي امارت مشرانو ته داسې پکار ده چې بنسټیزو دایمي کار ورته وشي مهاجرینو ته. که رښتینې غواړي اسلامي امارت مشران رښتینې غواړي، زه په دې باوري یم چې دې ته پلان هم جوړیږي. او دغه مهاجرین چې کوم د پاکستان نه راځي یا د نورو هیوادونو نه راځي، دغه سرمیا جوړه کړې ده هلته. زمونږ کلیوال هلته دي، ډېر کلیوال، ډېر کلیوال زمونږ هلته دي. درې څلور سوه کورونه هلته د زمونږ زه یې پېژنم، دا هلته پاکستان کې میشت دي. دغه سرمیا ښه جوړه کړې ده هلته. دا چې راځي خپل سرمیا سره راځي دلته. اسلامي امارت مشرانو ته څه پکار ده؟ زه وایم چې وزیر د مهاجرینو یو آیت جوړ وټکی دی دپاره. وزیر د مهاجرینو، وزیر د شرسزۍ، وزیر د پیدامې، دا د یو آیت جوړ کړو د دې دپاره چې هغه مهاجرین چې په افغانستان کې د پاکستان نه راځي دغه لیستونه دې جوړ شي. کوم افغانان کډوال چې رستانېږي، کډوال چې رستانېږي، چې په لوګر څومره رستانه شوي دي، څومره رستانېږي، څومره کاډه مونږ هلته نورې لرو. سروې وکړي د هر ولایت خلکو، سروې دې وشي، سروې دې وشي چې لوګر مثال 15,000 کوره دي، د خوست 1500 کوره دي، د کابل 3,000 کوره دي. سروې وشوه که نه وشوه؟ دا آیات داسې نه وي، دا د باصلاحیته آیات وي. صلاحیت ورته وسپارل شي، د امیر المؤمنین نه رانیولې، وزیرانو شورا ته دلته وشي پیشنهاد وشي، وزیرانو شورا دغه پیشنهاد امیر المؤمنین ته ورسوي. خپلواکه اوسېږي، خپلواکه باید د درې وزیرانو اوسېږي. دا درې وزیر نور که هغه څوک ورګډي بیا دې ورګډ کړو. دغه وزیران خو په ولایتونو کې ریاستونه لري د دوی خپل. که چیرې زه ووایم چې په لوګر کې دومره دښته ده چې 15,000 یا 10,000 یا 15,000 تر 25,000 پورې کډې راشي، زه ورته هغه توضیح وکړم. تا د لوګر دښته چې دا نه دولت ورنه کار اخیستی دی، په 1980 کلونو کې نه ورنه ولس کار اخیستی دی. په هغې باندې زه ورته دوه دوه جریبه ځمکه ورکړم د خلکو ته. دا به ټول راځي څه شی په نقشه، په دې کې به پوهنتون وي، دې کې به بازار وي، دې کې به مکتب وي، دې کې به مدرسه وي، په دې ښارګوټي کې به جومات وي، په دې کې به هر څه موجود وي. شپخانې پورې دا به هر شی مجاز به وي. په دې ځای کې زه خدای والی یم چې زه په پاکستان کې ژوند وکړم، چې ما ته په کور کې خپله په خپل وطن کې ما ته ځمکه راکول کېږي. زه د ځمکه اوس موږ په خوست کې، که چیرې اوس ما ته اوس یو جرب ځمکه ما ته راکړو، زه په پاکستان کې اوسېږم، یو جرب ځمکه خوست کې خبرې ځمکه په څو ده؟ خوست کې داسې ځمکه هم شته چې یو جرب یې په 3,500 لکه روپۍ دی. ښه، په لوګر کې د یو جرب ځمکه په څه وي؟ په 500,000 افغانۍ دی وي. صحیح ده. تا هغه که زه ورته توضیح کړم دلته، نو څوک هم نه پاتې کېږي، مهاجرین به خپله راځي. زړه بخښه کوي، دې برخې زړه بخښه کوي، دلته به راځي. دا کې بیا بل څه راځي، یو سوداګرو ته خبره ورګرځي شي. سوداګر ته اوس خیم برابر ده، خو دوی بیا هم نه راګرځي. اوس خیم سوداګرو ته چې کله دلته ته خرګوټي ورته کړه، دلته بازار په کې راغی، دلته دوی د پاره کاروبار، دوی هغه فابریکې چې اوس پاکستان کې جوړې کړي یا په ایران کې جوړې کړي دي، دا وړې وړې فابریکې دوی جوړې کړي. چپل فابریکه شوه، پلاستیک فابریکه شوه، داسې کپړې دغه فابریکه، دا فابریکې بیا دوی راوړي دلته، خپله مشنونه هم راوړي. دا کار بیا دلته روانېږي، دغه د افغانستان خپله خود کې پکیږي، مخکې بزی. ځکه چې دولت ته مالیات هم دیګ نه بیا ځي، دولت مالیات اخلي په دې کې، او د دوی کار کې کاریګر څومره مصرفيږي په دې کې، هغه بیچاره خلک چې کاریګر دي په دې کې نظر اورو بیا راګرځو ان شاء الله. اندر صاحب د زدران صاحب خبرې تاسو اوریدلې، تاسو د دوی په څه وایي؟ رښتیا هم کم داسې یو هیئت ټاکل کیږي او فکر کوي چې دغه روانې او شته ستونزې به یو څه سره هواري شي؟ مننه کوم کسان ټول خبرې تاسو د تخنیکی ستونزې له کبله رانغلې، خو زه باور لرم چې دلته اسلامي امارت د مهاجرینو وزارت ته ځانګړي وظایف ورکړي، لکه چې یو کمیسیون هم جوړ کړی. خو افغانان دومره ډېر مهاجر دي چې د دوی لپاره ډېر زیات بین المللي په سطح باندې د ګاونډیو هیوادو د مرستو سره باید د ټولو سره خبرې وشي، د خارجه وزارتو سره، تر څو په ډېره ښه توګه افغانستان ته
ورو ورو راستانه شي خبرې په قراتو شوې دي اندر صاحب خبرې شوې عمل نشته عمل خو ګوري کچیر موږ بیا د ونه کومه په مالی وړي نه وکی چې موږ خپل ځان جوړ نکو ګاونډیان موږ ته په خزر نه ګوري موږ به د نړۍ سره اړیکې سمې کو خپل استاد په ملګرو ملتونو کې ولرو او د پاکستان ولې وا سره خو باید ځانګړي حسابونه وکړو تاسو وګورئ کچیر د زغارو څنګ د اسکارو ور باندې بند شي د پورس کې څومره ټنو روان دي همداسې د دوی مواد چې مرکزی اساسې دا ور باندې بند شي موږ خپلې لارې ور باندې بندې کړو تاسو وګورئ چې دوی به څومره غاړه ږدي او زموږ مهاجرینو سره کله چې د زغالو د ډبرو سکرو خبره هم یاده شوله وړاندې په ډېر کم قیمت او مقدار سره پاکستان ته ورکول کېدله ولې اوس هم د هرې لارې څخه دغه برخه تړل شوې ده په ډېر کم شمېر سره دغه څه به وشي کله چې ترانزیټي لارو کې د افغانان خپل حق غواړي ترانزیټي ستونزې هم پاکستان باید راپورته کړي افغانان هم باید وځوروي او حق هم باید ترې واخلي تر کومه حده تر کله ګوري پاکستان که موږ وغواړو که نه غواړو دوی خپله دښمني کوي ځکه چې وروستۍ سلګۍ دي دومره زیات وضعیت خراب ده چې حتی خپلو بادارانو غربیانو ته هم مختورن ده کله له چین سره دوستي کوي کله له روسیې سره کوي خپلو خلکو ته هم دروغ وایي انتخابات یې دروغ دي هر لومړی وزیر یې یا اعدام شوی یا زندانی شوی یا هم په خپله موده نه ده پوره کړې ده په کور کې ناستل شوی ده دا یا تبعید شوی ده پاکستان کې وضعیت خراب ده موږ باید په افغانستان دننه کې یو ډېر ښه پالیسي وکړو تر څو زموږ مهاجرین په ابرومدارانه توګه راستانه شي او د نړۍ د یا د ملګرو ملتونو د ادارو څخه مرسته وغواړو چې د دوی په امنیتي ارګانونو باندې فشار راوړي تر هغو دغسې ضرورونه ونه شي چې زوی په تورخان راواوړي مور یې په سپین بولدک باندې راواوړي ولې دا ستونزه پاکستان اوس هم نه مني نن نه مني سبا یې نه مني پرون یې هم نه ده منلی بیا نو دغه ټول افغان مهاجرین دي لکه مخکې مې چې ویلې چې دوی ته ستونزې هم نشته او یوازې د پیسو لپاره هلته پراته دي ټول دې په یو وار راوځي څه کوي په دې د دې تورمخو پنجابیانو سره نه ویني چې هلته زموږ په ورونو پښتنو بلوچو څومره ناته روان ده چې دوی موږ ته پراته دي ظلمونه ورباندې کوي تجاوزونه ورباندې شوي دي وحشت ورباندې روان ده په ایران کې او پاکستان کې او په نورو هیوادو کې حتی ترکیې شروع کړې ده ډېر ظلم کوي او افغان مهاجرین افغانان له خپل وطن وځي دوی به وایي چې دی په خپله په سویډن کې ناسته زما ستونزې ډېرې پخوا یاتش کړه مخکې راغلی خو دا اوس یوازې د پیسو او د سیالۍ لپاره ځینې خلک وځي او د افغانستان اسلامي امارت باید په کور دننه کې شرایط سم کړي چې نور دغه ستونزې نه وي کور دې ودان اندر صاحب او زدران صاحب له دواړو مېلمنو څخه مننه چې باس کې مو ګډون وکړلو درنو دونکو تاسو هم مننه مهره باس پر همدې ځای پای تر سو تر بیا ښه چاره امیر یک بار پاسان میگم یا مهراک دمو بریا که و مهراک پامده زی پاید رسو اگر راید شو اندر سب و زادران سب و تاسو دوار منونو چه خمانه نچه باس که ما گردون وکرلو درون لیدون کولو تاسو هم منه نه باس پر همدی زی پاید رسیگی تر بیا خواختونه